بیا هم ښه راغلاست د ناول هوم چینل ګرانو اورېدونکو. سلام او ستړي مشئ په دې هیله چې رک روغ واوسئ. ګرانو نن به درته د نیمګړې مینې د ناول څلورمه او وروستۍ برخه وړاندې کړم په دې هیله چې ملتیا مې وکړئ. درېیمه برخه په دې ځای پای ته رسېدلې وه. پوهنتون ته لاړم، ګورم چې لیلا د یوه هلک سره ولاړه ده. د غم څپې راباندې راغلې، سر راباندې وګرځېد. د یوې شېبې لپاره مې داسې فکر وکړ چې اسمان راکوز شوی دی. د کوم خفګان احساس چې ما الهي توګه کاوه هغه مې ولیده. ټولګي ته لاړم، هلکان او نجونې ټول راغلي وه او استاد هم درس ته ولاړ و. زه ټولګي ته ننوتم، پوی نه شوم، له استاد مې اجازه وانخیسته او په خپله څوکۍ کېناستم. استاد درس بند کړ او زه یې ډېر ورټلم. راته یې وویل مجنونه تا نه خو رښتیا لیونی مجنون جوړ شوی دی. ټولګي ته راځې او اجازه هم نه اخلې. ما ورته وویل استاده زه لیوني مجنون ته نشم رسېدی، بخښنه غواړم، پام مې نه و. استاد کېنولم، درسي ساعتونه بشپړ شول او ما د لیلا او د هغه هلک په اړه سوچ کاوه. د ساعت په آخر کې راباندې لیلا غږ وکړ، مجنونه ولې خفه یې؟ په سترګو کې دې خفګان ښکاري. په کور کې به دې چا سره جنګ نه وي کړی؟ له ما خو به خفه نه یې؟ نه خفه نه یم. که چېرته تا زما په څېره کې خفګان لیدلی وي دا به زما قسمت وي او نه غواړم چې خپل قسمت ته ژړا او فریاد وکړم. زه پیدا شوی په ازل کې بد قسمته یم. مجنونه په تا څه وشول؟ ته څه وایې؟ خدای به درنه خفه شي. خدای جل جلاله تا ته هر څه درکړي دي، ټولې خبرې یو لور ته او زما مینه بل لور ته. نن یا سبا به واده وکړو، کورنۍ به مو وي، خوشحاله ژوند به ولرو. دا چې زه ډېر خفه وم، ما دې ته ډېرې خبرې وکړې او هغه راته ولاړه وه. په آخر کې مې ورته وویل زه خوشحالۍ نه کرکه لرم او څوک چې ما ته د خوشحالۍ په حیث وایي زه پوهېږم چې خوشحالي ما ته نه راځي. خوشحالي دې هغه چا ته لاړې شي چې خوشحاله کورنۍ کې لوی شوی وي. موږ له کوچنیتوبه په غریبه کورنۍ کې پیدا شوي یو. زما ژوند ملګری خفګان دی، په کرکو او نفرتونو کې رالوی شوی. زما ملګری خفګان دی نه خوشحالي. لیلا وویل په هوښه راشه، دومره فکر هم نه کوې چې لیلا به خفه شي. زه ډېر خفه وم، په هوښ کې نه وم. په آخر کې مې لیلا ته وویل چې هغه څوک و چې له تا سره ولاړ و. زه نشم زغملی چې له تا سره دې بل څوک خبرې وکړي. هغې وویل هغه زما د کورس همصنفي و. د نوټ کتابچه مې ورنه واخیسته. زما او د هغه ترمنځ هیڅ اړیکه نشته، په ما باور وکړه. زما غمجني لږه کمه شوه، د دې په خبرو مې باور وکړ. مور او پلار مې وی چې مه خفه کېږه، چې کومه نجلۍ ستا خوښه وي هماغه درته غواړو. هره ورځ راباندې کال تېرېده، د هغې ورځې په انتظار وم چې کله به لیلا راته وایي چې کورنۍ مو دې راشي. یوه ورځ پوهنتون ته لاړم، لیلا راته وویل مجنونه ستا انتظار شېبې ختمې شوې، سبا دې کورنۍ زموږ کره راولېږه، ولاړې وي.
ځوانان او سپین ږیري ډلې ډلې یو بل خواته ولاړ ول. ما ته تشویش پیدا شو، په دې فکر کې شوم چې حتمي به د دوی په کور کې کوم کس وفات شوی وي. کور دروازې ته یې ورغلم او په ولاړه ډله کې مې پر یو ځوان غږ وکړ چې ځوانه څه خبره ده چې تاسې د کور مخې ته راغونډ شوي یاست. ځوان وویل خیر او خیریت دی، د خفګان کومه خبره نشته بلکې د خوشحالۍ خبره ده. د کور خاوند مې کاکا دی او د لور کوژدنه یې ده. پر ما یو ډول لړزه راغله او په دې پوهېدم چې لیلا بله خور نه لري. خو د تاکید په ډول مې له ځوان پوښتنه وکړه د هغې تره لور کوژدندې ده چې پوهنتون کې محصله ده. ځوان حیران شو، ویل هو، کور ته راغلم او په چیغو چیغو مې وژړل او په کوټه کې مې لوټ په لوټ اوښتم او سترګې مې د اوښکو سیندونه جوړ کړل. له ډېره ژړا مې غوږونه بند شول. رښتیا هم ښځه ډېر بې وفا شی دی. لیلا له هماغه هلک سره واده وکړه چې په پوهنتون کې ورسره لیدلي وه، او زما ژوند نور د غمونو سلسله شو. او آن څو ځل مې د ځان وژنې هڅه هم وکړه خو بریالی نه شو. له دې وروسته ما په ژوند کې نوره خوشحالي ونه لیده. نو ګرانو اورېدونکو، هېڅکله هم چا سره دومره مینه مه کوئ چې د هغه نشتون مو ژوند در خراب کړي. دا و د نیمګړې مینې د ناول پای، په دې هیله چې یو څه مو ترې زده کړي وي. که ناول مو خوښ شوی وي ویډیو لایک او که چینل مو نه وي سبسکرایب کړی چینل سبسکرایب کړئ، تر څو په راتلونکي کې له داسې خوندورو ناولونو برخمن شئ. زموږ راتلونکی ناول به اور او مینه وي. غوښتونکی انتظار سالار صاحب دی. په دې هیله چې ملتیا مې وکړئ. ګرانو، تاسې هر یو کس کولی شئ چې کوم ناول مو ډېر زیات خوښیږي او غواړئ په غږیزه بڼه یې واورئ، نو په کومنټ کې او یا هم زما واتساپ ته میسج وکړئ او د ناول نوم راته وښایاست. په نوبت به درته هماغه ناول په غږیزه بڼه له همدې چینل نشریږي. زما واتساپ شمیره په ډسکرپشن کې شته دی. تر بیا او راتلونکي ناول تاسې په پاک او مهربان رب سپارم.